تازه ویل کیږي چې اشرف غني په ابو ظبي کې خو بيبي ګل یعنی د افغانستان لومړی مېرمنه په امریکا کې ده. د دوی ترمنځ خبره شوې ده. ویډیو سره تر اخره وګورئ. خو د هغه نه وړاندې زموږ د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د کابل د سکوت څخه وروسته اشرف غني د خپلو ځینو ملګرو سره دوبۍ ته ولاړو، خو تروسه د افغانستان د لومړۍ مېرمنې په اړه هیڅ معلومات نشته. چې هغه د کابل د سکوت څخه وروسته د اشرف غني سره یو ځای د افغانستان څخه وتلې ده او که د هغه څخه وړاندې وتلې وه. د افغانستان د سکوت څخه یو میاشت تېره شوله. اوس تازه په ټولنیزو رسنیو کې د ایرول غني یو تازه عکس لیدل شوی دا چې دغه تصویر چېرته اخیستل شوی د ځینو افغانانو اندېښنې یې راپورته کړې دي. ځینې خلک وایي چې ایرول غني تازه په ابو ظبي کې د سودا اخیستلو پر مهال لیدل شوې ده، خو ځینې نور بیا وایي چې ایرول غني د افغانستان د سکوت څخه وړاندې امریکا ته تللې وه. دا چې د امریکا او اشرف غني ترمنځ اړیکې خرابې شوې دي، خو پوښتنه دا ده چې بیا ایرول غني ولې امریکا ته تللې ده. دا چې د اشرف غني او ایرول غني ترمنځ څه شوي تر اوسه په دې اړه کوم رسمي خبر نه دی خپور شوی. نو که ویډیو مرسته سره تر اخیره لیدلې وي، د لا ښکلي او تازه ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.